خدایه زه هم غم د غنم رنګو لیونی کړمه خدایه له آدمه دې هم ژمنه پکې ماته سوه لیونی داسې وي قربان سودایي دې ته وایي لیونی داسې وي قربان سودایي دې ته وایي رنګ ته مې وګوره جنۍ جدایي دې ته وایي خدای خو دې مه کړله نظره د ښایست په سرلي خدای خو دې مه کړل نظره د ښایست په سرلي که سړی وایي چې ځواني وه ځواني دې ته وایي ما هر اختر د محرم تر اندازې لمانځلې ما هر اختر د محرم تر اندازې لمانځلې ته پکې نه یې ته و خدای خوشحالي دې ته وایي د غزل او مزل پاڼې همدا شان د یوټیوب چینل درنو لیدونکو په سلام او مینه مو هرکلی هیله د ښه بیس او د صحت په کالیو کې برخشته قدرمنو نن را سره خپرونه کې سید مبتلیار صاحب دی او ترڅنګ یې میوند لالا دی شعرونه به ترې اورو ژوند به یې پوښتو او کوښښ کوو چې څو پوښتنې هم ترې وکړو مبتلیار صاحب په سلام او هرکلی کوم زموږ په دې ادبي خپرونه کې درته ډېر زیات ښه راغلاست وایم وعلیکم السلام زه د خپل طرف اول تا ته بیا ستا د خپرونې ټولو لیدونکو ته سلامونه وایم هیله ده چې ټول به جوړ خوشحاله وي او زموږ له دا خپرونې خوند واخلي ډېره مننه راځه مبتلیار صاحب غزل درنه اورو بیا به غزل دی ټکور صاحب کار مې د زړګي وسو د ننه پکې ماته سوه کار مې د زړګي وسو د ننه پکې ماته سوه نه راوځي ستا د حسن ستنه پکې ماته سوه دا لومړی بیت بیا اورو مننه کار مې د زړګي وسو د ننه پکې ماته سوه نه راوځي ستا د حسن ستنه پکې ماته سوه او یو ستا د دیدن تنده او بل خوا د غربت سیلې یو ستا د دیدن تنده او بل خوا د غربت سیلې پاته نه سوه زما د ځوانۍ ونه پکې ماته سوه او خدایه زه هم غم د غنم رنګو لیونی کړمه خدایه زه هم غم د غنم رنګو لیونی کړمه خدایه له آدمه دې هم ژمنه پکې ماته سوه بیا یې اورو مننه خدایه زه هم غم د غنم رنګو لیونی کړمه خدایه له آدمه دې هم ژمنه پکې ماته سوه او ړوند سې د وطن له سینې سرې وینې روانې سوې ړوند سې د وطن له سینې سرې وینې روانې سوې ستا چې د خیانت چاړه خاینه پکې ماته سوه او دا یو بیت لږ شوق دی بخښنه دي ټکور صاحب خوند خو مفتنیاره دا دې اوس په اتڼ دې وکړ خوند خو مفتنیاره دا دې اوس په اتڼ دې وکړ تاسو د خورو زلفو مېرمنه پکې ماته سوه او کار مې د زړګي وسو د ننه پکې ماته سوه نه راوځي ستا د حسن ستنه پکې ماته سوه ډېر خوندور مبتلیار صاحب موږ خو له نوم او څېرې سره اشنا یو که چیرې لیدونکو ته خپل ځان ور وپېژنو نو ډېر به ښه شي نوم یې سید مبتلیار دی پیران په سپین بولده کې اوسمه نو هلته ژوند کوو او د ژوند چارې روان ډېره مننه مبتلیار صاحب نو څومره وخت کېږي چې شعر شاعري ته مخه کړې ده والله شعر خو نو مینه بیخي د ډېره وخت ورسره لرمه شوق مې له ډېره وخت ورسره دا چې غزل لیکمه نو داسې 15 کاله 6 کاله داسې زیات کم داسې وخت کېږي چې ورسره اخته یم 15 کاله 6 کاله ډېر کلونه کېږي نو څنګه دی څونه غزلونه او شعرونه به مو لیکلي ابتدا یې درته معلوم دی یا نه غزلونه مې داسې دي ټکور صاحب د خلکو غزلونه زیاتېږي زما دا کمیږي ځکه هغه لومړنۍ شاعري مې کمزورې په فکر راتلله هغه جلیر کوم چڼ کې کوم نو ډېر نه دي داسې 40 شاوخوا کې 40 غزلونه څنګه دی نو دا 40 غزله به کتاب هم نسي نو نثر دې شان ته هم کار کړی نثر نظم لنډې کیسې یاره په هغو شان کار نه دی کړی یوازې په غزل کې مې کار کړی دی او هغه هم 40 غزل هغه هم دغسې شاید کمې یا لږ زیاتې و داسې ډېر به هم نه راځه نو ستا د 40 غزلو څخه 15 غزله مسلسل درنه غزل دې څه تکراري به وي په خدای که مې هغه ګړی نشه کړې وغر کوم په خدای که مې هغه ګړی نشه کړې وغر کوم ما د شرابي سترګو تماشه کړې وغر کوم او نظر مې شویده د رسېدی نسو تر سترګو نظر مې شویده د رسېدی نسو تر سترګو تنکیو اننګیو دې خوله کړې وغر کوم او خبر نه وم چې ستا د کور پر څنګ د رقیب کور دی
خبر نه وم چې ستا د کور پر څنګ د رقیب کور دی دیوال ته د دوزخ مې نن تکیه کړې وه مننه خبر نه وم چې ستا د کور پر څنګ د رقیب کور دی دیوال ته د دوزخ مې نن تکیه کړې وه غر کوم او نه خپل کړ ځواني مرګو نه یې ماته روغ را پرېښود نه خپل کړ ځواني مرګو نه یې ماته روغ را پرېښود څو ښکلو مې په زړه باندې دعوه کړې وه غر کوم او سترګې مې له غمه تکې سرې وې مفتونیاره نن سترګې مې له غمه تکې سرې وې مفتونیاره نن ژړا مې د ارمان پر جنازه کړې وه غر کوم او په خدای که مې هغه ګړی نشه کړې وه غر کوم ما د شرابي سترګو تماشه کړې وه غر کوم ژوند ستا و نامردیو ته حیران یم ژوند ستا و نامردیو ته حیران یم غم تر خوږ ګوته نیولی یم روان یم مننه ژوند ستا و نامردیو ته حیران یم غم تر خوږ ګوته نیولی یم روان یم او یا راغلی چې یار زه څه به کومه یا راغلی چې یار زه څه به کومه نن په ډېرې خوشحالۍ کې هم پریشان یم او ښکلې نه اخلي زړګی په نیمه بیه ښکلې نه اخلي زړګی په نیمه بیه عشقه ځکه چې دوران سړک دکان یم او د وریښمینې پګړۍ ول مې مه کړې خدایه ټکور صاحب د وریښمینې پګړۍ ول مې مه کړې خدایه زه ملګری د ریښې ریښې ګریوان یم او تل غمونه ارمانونه راکې اوسي تل غمونه ارمانونه راکې اوسي مفتونیاره زه د زړه یم که زندان یم او ژوند ستا و نامردیو ته حیران یم غم تر خوږ ګوته نیولی یم روان یم او بل غزل دی تراسه درنه ځمه ترې تم به سملالیه تراسه درنه ځمه ترې تم به سملالیه زه مرمه د وروستي سګرېټ رقم به سملالیه او خراب یم زړه مې ډک ژړا مې ستوني کې ولاړه خراب یم زړه مې ډک ژړا مې ستوني کې ولاړه ته پرېږده چغې ووهمه سم به سملالیه مننه خراب یم زړه مې ډک ژړا مې ستوني کې ولاړه ته پرېږده چغې ووهمه سم به سملالیه او غنم غوندې مې تېر تر جنت نه کړې غنم رنګه غنم غوندې مې تېر تر جنت نه کړې غنم رنګه ویرېږمه دوکه به سم ادم به سملالیه او ښه دي له شرابو چې پرهیز کوې راځه نو ښه دي له شرابو چې پرهیز کوې راځه نو ستا تنده به در ماته کړم زمزم به سملالیه او څنګه مفتونیار د خپل زړګی ورته ډالۍ نه کړم څنګه مفتونیار د خپل زړګی ورته ډالۍ نه کړم شرمېږم دې له حسنه ورته کم به سملالیه او تراسه درنه ځمه ترې تم به سملالیه زه مرمه د وروستي سګرېټ رقم به سملالیه ته له حسنه زېږېدلی که اولاد یې د آدم ته له حسنه زېږېدلی که اولاد یې د آدم ته له هر ښکلي جدا یې ستا ښکلا د بل رقم او ای له رنګه تکه توره د سپینې زنې خاله ای له رنګه تکه توره د سپینې زنې خاله رب دې وساته بلاله تل په غېږ کې د حرم مننه ای له رنګه تکه توره د سپینې زنې خاله رب دې وساته بلاله تل په غېږ کې د حرم او که مازغه خوري که مې زړه خوري ته یې مه کوه پروا که مازغه خوري که مې زړه سي ته یې مه کوه پروا له تا جار سم رالیږه یې وږی مه ګرځوه غم که مازغه خوري که مې زړه خوري ته یې مه کوه پروا له تا جار سم رالیږه یې وږی مه ګرځوه غم او د ګلونو پاڼې نه دي په کبر مه تېرېږه د ګلونو پاڼې نه دي په کبر مه تېرېږه پر دا لار زړونه هوار دي لږ په ورو اخله قدم او ستا د عشق تبې نیولی بیا رنځور دی مفتونیار ستا د عشق تبې نیولی بیا رنځور دی مفتونیار ته راځه ورباندې چوپ که د سرکیو شونډو دم یو ښکلي په خنجر بڼو وهلی یم ړنګېږم یو ښکلي په خنجر بڼو وهلی یم ړنګېږم تر لاس یې په محفل کې نن نیولی یم ړنګېږم او د یار د بېلتانه سیلاب ته نسم ټینګېدلی د یار د بېلتانه سیلاب ته نسم ټینګېدلی پاتېږم نه د عشق د خټو کلی یم ړنګېږم او غرور دې یم عزت دې یم
شمله دې یم هېواده غرور دې یم عزت دې یم شمله دې یم هېواده بیرغ یم مقدس یم سپېڅلی یم ړنګېږم او یا خلاص که ماله ژوند یا ملګری زما د ژوند څه یا خلاص که ماله ژوند یا ملګری زما د ژوند څه درنې سمې وغېږي ته راغلی یم ړنګېږم او د مرګ د اوبو مخ ته ژوند ویل د شګو بند یم د مرګ د اوبو مخ ته ژوند ویل د شګو بند یم نیم پاته مفتونیاره او نیم تللی یم ړنګېږم او یو ښکلې په خنجر بڼو وهلی یم ړنګېږم تر لاس یې په محفل کې نن نیولی یم ړنګېږم څه روان دي زه یې وینم ته یې وینې څه روان دي زه یې وینم ته یې وینې ټول پوهېږي چې غوا توره شیدې سپینې او د اختر په ورځ روژه نیول حرام دي د اختر په ورځ روژه نیول حرام دي نه دې غېږه نه دې خوله راکړه شي مفتونیار صاحب یو وروستی غزل درنه اورو بیا به خپرونه کوو د یوسف په شان ښکلې بېلوي مې د یوسف په شان ښکلې بېلوي مې د یعقوب غوندې به ژاړم ړندوي مې او جار پی مخې د ملا په شان پاکه جار پی مخې د ملا په شان پاکه د ساقي غوندې بدنام یم قبلوي مې او تر پرونه دې تسبیح ومه په لاس کې تر پرونه دې تسبیح ومه په لاس کې نن پازیب یم ستړی ژوند د ګډوي مې او سوم جواب له هره دره تا ته راغلم سوم جواب له هره دره تا ته راغلم خدایه تور یم په ګناو سپینوي مې دا بیت بیا ورو مننه سوم جواب له هره دره تا ته راغلم خدایه تور یم په ګناو سپینوي مې او د عشق مړ انګار دې بل کړ مفتونیار ته د عشق مړ انګار دې بل کړ مفتونیار ته چې لمبې لمبې سوې حسنه سوځوي مې ډېره مننه مفتونیار صاحب ډېره مننه ده چې د خپرونې وخت ته ګورو د وخت په خلاصېدو ده ډېره مننه چې زموږ بلنه ومنله او وخت مو راکړ مننه خوشحاله اوسئ په ناپامۍ کې چاته هم چېرته مسکا نه کوي په ناپامۍ کې چاته هم چېرته مسکا نه کوي هسې دا ځینې خلک ډېره ناروا نه کوي او مور اخر مور وي د سړي پې زړه او کور راټول وي مور اخر مور وي د سړي پې زړه او کور راټول وي سړی که کال هم مسافر وي خو سودا نه کوي او دا خلک ولې په یو بل پسې خبرې دا خلک ولې په یو بل پسې خبرې کوي په دې کې څوک پیغمبران دي چې ګناه نه ډېر او ما درته نه ویل په ښایست دې دومره مه نازېږه ما درته نه ویل په ښایست دې دومره مه نازېږه اوس چې ته راسې نو زما زړګی درځه نه کوي مفتونیار صاحب ډېره مننه او میوان صاحب له تاسو هم ډېره مننه چې موږ مو وزغمولو او زموږ شعرونه و د مفتونیار صاحب شعرونه مو واورېدله ونه غمېدله او د غزل او مزل پاڼې همداشان د یوټیوب چینل درنو لیدونکو دا وه له مفتونیار صاحب سره یو کوچنی شانتې مرکه تر بیا چې موږ تر یو بل شعر ځو نو پر همدې ځای اجازه راکړئ د لیاله په امان